من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله. وقال تعالى في مقام آخر: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. د بدعاتو پر رد کې چې دا په ګناهونو کې د شرک نه بعد ټولنه لوی ګناه دی. موږ د دې تعریف او اقسام مختصر انداز کې 13 خطبه کې ویلو. دا خبر و یاد ساتو چې د رد بدعاتو کې به زموږ مقصد دا وي چې چته زموږ نه داسې یو ګناه ونشي چې په هغې موږ د الله د ګاوڼ نه لرې شو. داسې یو بدعت او یو ګناه موږ ونه کړو چې هغه ګناه زموږ د جهنم د تلو سبب جوړ شي. نو بدعت ګناه ده او په ګناه کې ګمراهي ده. دیو جنا د دې چې څومره جوانب حواشي دي دا به ټول مطالعه کوو چې مونږ کې ذره غونده هم بدعت رانی شي او چې کم سیز بدعت دی یا شایبه د بدعت ورکې دا زمونږ به د بیانونو اورېدو کې دا کوششي چې زه د بدعت نه بچ شم. نو ځان به د شرک نه بچ کوو، هغه ایمان خرابوي. ځان به د بدعت نه بچ کوو، دا د انسان اعمال خرابوي. او ځان به د ګناه نه بچ کو، دغه د انسان تقوا خرابوي. دا درې غټ ګناهونه ذهن کې یاد ساتئ: شرکیات، بدعات، معاصی. شرک نه ولې ځان ساتو؟ ایمان می ختمیږي. بدعات نه ولې ځان ساتو؟ اعمال می بربادیږي. د ګناه نه ولې ځان ساتم؟ تقوا او د الله سره مینه او د الله سبحانه وتعالی تعلق می ختمیږي. نو شرک، بدعت، گناهونه دې درونه بزان ساتو. غالبا ډیر عمر مونږ په شرکیاتو پر رد باندې او د توحید په اثبات خطبه وکړي. دا اوس د بدعاتو دی او بیا به ان شاء الله د عام گناهونو تذکرہ کوو. نو دا خبره عرض ده چې د ټولو نه اول د مسلمان په ذهن کې دا یي چې ګوره بدعت سراسر گمراهی ده. بدعت ته الله پر خپل کتاب کې گمراهی ویل دا او بدعت ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل جب مبارک باندې گمراهی ویل دا. الله پر خپل کتاب کې فرمای: یا داود انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فاحکم بین الناس بالحق. اے داود علیہ السلام، تا په دې ځمکه باندې زه خلیفہ او اسلامی حاکم مقرروم. خود اسلامی حاکم ډیوټي الله مقرر کړی دا. فحکم بین الناس بالحق، قرآن او حدیث، حق او آسمانی وحی براواله. د غریب او د مالدار فرق بنه کې، د عرب او د عجم فرق بنه کې، د رشتہ دار او د غیر رشتہ دار فرق بنه کې، د ملکیت او د سرحد او د بارډراتو فرق بنه کې. مسلم ته بګوره، مؤمن ته بګوره، حق ته بګوره او مسله به بیانې او فیصله وکې. فحکم بین الناس بالحق، د حق تابعداري وکې. او څوک چې حق پریدي نو الله تعالی وته وی: ولا تتبع الهوى. اے داودا، په فیصله کولو کې د آسمانی وحی په مقابله کې چرته د خپل خواهش په روان نشي. او پیغمبر ته څنګه رټنه الله ورکی. بدعت تمره خطرناک شی ده. او تو اے داود علیہ السلام وورا: ان الذين يضلون عن سبيل الله
کم خلق چې د الله قانون او حق پریږدي او د حق نه د بدعات لاړې ته وړي نو الله فرمایي لهم عذاب شدید د فیصلې ورځ چې راشي دله به سختترین عذاب د ورکوم ځکه دا بدعتي دی بما نسو یوم الحساب د بدعات کولو د الله مخې ته د حساب کتاب ورځ یې روا اشاره ده د کم عالم چې د الله نه یره کوي د کم عالم مخې ته چې دا تصوري چې زه د رب العالمین مخې ته ولاړم او ما سره به الله حساب کوي دا عالم به بدعتي نشي او دومره غټ ګناه دی الله داود علیہ السلام ته وی ولا تتبع الهوى فيضلك کچرتا هم بدعات کو اے نبی تبم گمراه شي نو چې بدعت سره د نبی اعمال بربادیږي د مولا اعمال به بربادیږي کنه بربادیږي د عام سړي به بربادیږي کنه بربادیږي دا سه موقع کې خطاب نبی ته خو مراد ته امتی اشاره ده دا بدعت اصل کې خواهش پرسته ته وي قران او سنت دا وي خو زما زړه دا وي ولي جی دا خشه نه دی ولي جی دی کې څه غیب دی دا ولي او دا خواهش دا اصل کې گمراهی ده د دې ځنه بدعات راوځي د بدعات اصل جړ د خواهش پرستی بل ځکه الله تعالی فرمایي ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا واتبع هواه کم عالم او کم سړی چې قران او سنت نزله غافل کی واتبع هواه او خواهش پس او بدعات پس روان شي الله دې خپل نبی ته فرمایي ولا تطع د داسې سړی خبره اورهم د داسې سړی سره ناستم مکوا د داسې سړی سره محبت هم مکوا اشاره ده چې د بدعتینه به نفرت کې د بدعتینه به کرکه کې د بدعتینه به ځان ساتي دا ګور د الله د نبی اصول دي ښا مبتدع دنه به بالکل نفرت کې بعض خلک وای مونږ ټولو ته په یو سترګه ګورو او مونږ وی دومره سختی نه کوي دا احناف هم ټول زمونږ رونه دي او دا دیوبندیان هم ټول زمونږ رونه دي بعض خلک دا وی دا سوچه غلطه خبره ده دیوبندیان اډو اهل سنت محض دینه احناف 98% اهل سنت محض نه دي دا اهل بدع دي دا مقلدین دي دا د اهل سنت او د حق نه لري دي دا د قران او د حدیث نه لري دي دا بالکل زمونږ رونه دي دي سره بالکل زمونږ محبت نشتا دیونه زمونږ سخت کړه دیونه زمونږ سخت نفرت دي دا د الله دشمنان دي او دا د الله د نبیم دشمنان دي ها دومره دا چې ځان ته اهل قبله وي او قران او حدیث ته ځان منسوب کوي نو زمونږ د دعوت نهج بداسي چې دا بدعتي سړی بدعت پریدي او د سنت تابعدار شي دا مشرک شرک پریدي او د الله د توحید تابعدار شي نو دعوت به موږ نرمه سره ورکو اخلاق سره به ورکو فتوا بازی بنکو د کفر ټاپې به ډېرې نه لګو دغه رنګي کنزل بنکو سب و شتم بنکو د دیو د اکابر نمونه به غلط نه اخلو خدا به وایو چې احناف اهل سنت محضا او سوچه اهل سنت ندي مقلدین او دیوبندیان دا د ابو منصور ماتوریدی پس روان خودی دا د امام ابو حنیفه پس روان خودی دا د قاسم نانوتی پس روان خودی دا د شیخ طاهر او شیخ الیاس شیخ زکریا او مفتی محمود پس روان خودی خدا قران پس نه دی روان دا سنت د رسول الله پس نه دی روان دا د ډرو بچی دی دا د تنظیمونو بچی دی دا د تصوف پیداوار دی دا د پیره او د مریده پیداوار دی دا د حق نه لري خلق دی دا خبر د انصاف ته ګوره او دا ولی دا الله پر خپل کتاب کې وی ولا تطع من اغفلنا قلبا سوق چې د الله د قران او سنت نه مخواړي او ځان په غافل کی لا تطع ته د سره تابعداري کې مزه ته د په لار او د په نقش قدم باندې مزه نه د بدعتینه بایکاټ دی د بدعتینه کرکره د بدعتینه زموږ سخت نفرت دی الله پر خپل کتاب کې فرمایي فلا تقعد بعد الذکر مع القوم الظالمین چې د یو سړي د بدعت او د ظلم نه خبر شي فلا تقعد مجلس کې ناس تویم نه کې خلک وي منظور بسیم کیږي دی باندې خو اتفاق او چې د کم مولا بدعت د عقیده ته وردن نشو نو اعتقادي بدعتي بس بل اتفاق مونږ نه کیږي دا پاسما او صفاتو کې چې تعویلونه کوي دا اعتقادي بدعتيان دي او کنه دي یو حنفي کفاره بر دینه بچي
پنو میں احناف چیری اسماء و صفاتوں کے تعویلات کی دا پنجپریان کا تعویلات نہ کی ہو تعویل تا بدعتم نہ ہوئی الساکت عن الحق شیطان اخرس دم پکی غرق دی نو یاد ساتا دغه رنگ د استمداد من الاموات عقیدی دی دا رنگ د توسل او د یا رسول الله چغي وي دغه رنگ چې کم دی د علم غیب ذاتی او عطائی تقسیمونه کوي او رسول الله له علم غیب ثابتي دغه سي قبر کې بانګونه وي دغه سي ډلې او تنظیمونه جوړي دغه سي طاغوت بندګي کوي دا په ګڼو ځایونو کې د شرک او د بدعت په لارو باندې روان دي د خلکو به منځدکمي کیږي په دې خو اتفاق ولا ترکنوا الى الذين ظلموا فتمسكم النار الله وی اهل بدع او ظالم ته اعلان مکوي غني د جهنم په اور بم نیخ کم الله فرمای اتقوا الله وكونوا مع الصادقين رښتونی سړی جوړ شاو د اهل بدع او ملګرتیا مکوا او کله قران وی انکم اذا مثلهم ته چې د سره ناست او د پسې منس کې د جلسو کې شرکت کې رب خپل قران کې فرمای انکم اذا مثلهم دغه ټیم کې تو دا بدعتي یو شی ته دا غم لا تړي دا الله نبی ته قران کې الله فرمایي او نبی خپلم فرمایي فلن اكون ظهيرا للمجرمين زبد ګناګار او د مجرم لا تړ نه جوړېږم ولا تعاونوا على الاثم والعدوان په ګناه کې د چا امداد چتهونه کې اسنه د بدعتي جلسې غش پګی ته ومشي دا ته امداد کو هغه لستی ته یو لسم شوي هغه د بدعتي جلسه ته تابګه پیسې ورکړي د بدعتي جلسه ته دا هغه پوسټر شیر کو د ټول ګناهونه دي نو قران کې الله تعالی د اهل حق طرف ته دعوت ورکي چې مسلمان او صحیح مؤمن دا به بدعتي نه وي ګوره دا خبره ته ډیر زیات ذهن حاضرول ضروری دي بیا زمونږ ډیر نوجوانان داسي چې هغه د اهل بدع نه سبق وي د بدعتیانو نه به بالکل سبق نه وای دا خو به هغه صورت کې وي چې کله بالکل اهل سنت ختم شي حق ختم شي او تا ته حق پرست عالم نه ملاويږي نو ته بهشکه بیا لاړ شو د بدعتینم خپل علم حاصل کړه د فنون وغیرہ وغیرہ دا په درجه د احتیاط کې ورنه د اهل حق نه به سبقونه وای ډیر خلک داسي د سند حاصلولو د پاره د دنیاوی ظاهری مفاد د پاره د وفاق د پاره لاړ شو اهل بدع خپل استادان کې او داغه استادانو نه سبق وای نو بیا چې ټول عمر مسله بیانې نو چون کې چنانچه لکن لہذا وی دام غلط نه دي او تم بد نه وي او دیم گزاره کوي ټول دین د ټول عمر په دې چل رواني نو مسله کې پته نه لګي دام خده او دیم بد نه وي د سرم دلایل دي وي د سرم دلایل دي دا څه خبره شو دا خو ته په عوامو د حق صفا وایا چې ما سره دلیل دی او دی اسه دلیل کوي خو دې د دلیل تابعداریم د خپل امام د وجه کوي د سره دلیل نشته د خواهش پرست او بیرتی دی او زه سلفی ما سره حق دی بس دې ته اوریجنل حق وي چې دا سه حق وي بیا په عوامو حق نه ګډوډيږي چې وینه دا ټول زمونږ رونه دي دې ټول کلمو ویلې د الله دا ټول به جنت ته ځینو بیا د دوره جنگ سره کې بیا په تقریر کتابونه ولیدي کې بیا په رفع الیدین کتابونه ستلي کې بیا په فاتحه کتاب بیا دا ټول اهل سنت دین نه اهل سنت وای دي چې د بدعتي سره به سخت نفرت وکړو اهل بدع سره کنه جی نو قرآن دی خبر طرف ته ترعیب ورکی الله فرمای وای د بدعتین لوی گمراه په کائنات کې بل نشتا او فرمای ومن اضل ممن اتبع هواه بغیر هدى من الله ومن اضل اسم تفضیل لغه او چې په اسم تفضیل کې کله استفهام راغنه استغراق به عدم سره مراد ده استغراق بل عدم دی ته وي چې اډو د دینه پاوخه بل درجه نشته لکه صالبه کلیه کې چې منطقيان وي نفي د حکم المحمول شو د عن جميع افراد الموضوعه معنی دی ومن اضل ممن اتبع هواه بغیر هدى وای د هغه چانل وی گمراه ببلی چې د اسمانونو رب او د قرآن پریدي او د محمد مصطفی فرمان پریدي او اتبع هواه د قرآن او د سنت مقابل خپل نفس پس روان شي الله فرمای ومن اضل د دنم لوی گمراه بلا بلی الله دې پرېخره او رسول الله دې پرېخره او خپل خواهش پس روانه نو دا د گمراهه اخیری سره ده اشاره ده چې بدعتي رټول نه غټ گمراهي دې د وجنه مونږ د بدعات په صحیح معنی مطالعه کو ځان چې د ګناهونو نه ساتونو اول د شرک نه ځان ساتو بیا د بدعت نه بیا د نور معاصیونه دا مقدار مقرر کو نو بیا به ان شاء الله تعالی مونږه
په سنت باندې روان یو. علامه شاطبی مستقل کتاب پدې لیکلی دی کتاب الاعتصام. دا هر طالب العلم له پکار دی. 2 جلد دی پاکستاني نسخو کې په یو جلد کې ملاویږي. خو بهترین کتاب الاعتصام د شاطبی دا ډیر اصل کتاب دی. رستو شیخ د پنځپیر ضیاء النور لیکلی دی ټوله د دنه نقل کړی دی. کله حواله ورکی کله نه ورکی چې یو طرف ته شاطبی د کتاب الاعتصام د شاطبی کې دی بل خو د شیخ پنځپیر اصول السنه کې دی یا د شیخ پنځپیر ضیاء النور کې دی یا د رستو علما او یا د نور خلقو د رد بدعات کې دی. وګوري نو کله د شاطبی حواله ورکی کله نه ورکی. من وعن خلق غلا سرقه او اخذ کړه دی د کتاب الاعتصام د شاطبی نه. یعنی دا پرد د بدعاتو کې اصل کتاب دی. بیا د دې یو بل مفهوم مخالف په حواله په اتباع او سنت باندې سیوطی بابا کتاب لیکلی دی مفتاح الجنه بالاحتجاج بالسنه. ډاکټر سراج الاسلام حنیف سے پاغي باندې خپل تخریج هم کړی. دا دواړه واخلې د سنت تابعداري او د سنت مخالفت باندې سزاګانې. په دې باب کې دا ډېر ښه کتابونه دي. طالبان ځان ته پیدا کې او دا نه چې پیدا یې کې ولمارای کې چینجی وخوري. کتاب سره به مینه ساتي عالم. طالب العلم به د مطالعې داسې شوق کوي شوق ښه سخت مینه به. علامه ابن القیم بارک راضي وای د خپل خور ته او مور ته ویلو چې ما ته به تر هغه پورې د روټه دعوت نه راکوي چې روټه تیار ده چې اولو ما ته کړی نه یو بیا پکې غورځول نه یو بیا په سلور شپږ منټه تیر شوی نه. مور وته بچي دی کې څه مقصد دی چې روټه ما ته کې نو نیم ټیم بچو ولې ته بالته روټه جوړه کې او بیا به دی کې غورځه او بیا به خوري نو دا نیم ټیم چې د ما ته کړه بچو وای دا 15 منټه انتظار ولې نو چې ما ته نکړو لګره شوریا کې اشاره کړو نو پاسته شو نو په خله کې په والوم ټیم نه لګي. وای دا ولې بیا زماره مطالعه ټیم خرابېږي. نو تاسو یقینو کې شیخ الاسلام ابن تیمیه په 9 جلد کې فتاوی لیکلې ده او بابا جان به په نار اوچت نه کی دومره غټه فتاوی لیکلې ده. ځنې ملګرو ته وایم کدا وایس ټایپینګ زمانہ وا په هغه وخت کې نو ابن تیمیه په دومره کتابونه لیکلو چې د جمعات کې بنر راتلل نار خرب وړي نشو دومره به لیکلو. هغه وخت کې د چرګ په بڼه باندې یا په قلم او چخ چې دوره کتابونه لیکلي دي او هغه په جیل کې بادشاہ سره جنگونه مولانو سره جنگونه فتنو والو سره جنگونه پاغه جنگونو کې دومره غټه فتاوا او د دنیا کتابونه لیکلي دي په دې امت باندې دې سړي ډېر غټ احسان کړی دی. دا تقی عثماني دیوبندي مولا دی خو دې وایي زه د شیخ الاسلام ابن تیمیه قبر ته لاړم وایي چې قبر ته مې وکتل نو خوا کې کسانو ته مې وویل چې د دې سړي په دې امت ډېر لوی احسان شته. نو دا ګوره دیوبندیان دی والفضل ما شاهدت به الاعداء وی مهرباني او کمال هغه چې مخالف دم اومني. نو دا ابن تیمیه مخالف هم منلو چې دا د علم یو ستر عالم دی. نو عرض مې دا کو چې پرد د بدعاتو کې دی عالمانو کار کړی دی او یاد ساته د الله دین به نافذ کیږي کله مسلمانان به متحد کیږي کله چې دا بدعات ختم شي. بدعات چې کنه دا چنجن غاخ دی په دغه ټیم وټه درد راځي دی به کله ډاکې کله به تاسو آر سی ټي کې مړه کله بس دا چې د ایستنی کنه نو دغه به بلا مسلې وړي دغه شی د بدعت چې د بدعت پوره خلاف شوی نه او نیت نه دی کړی چې زبر بدعاتو خلاف یم. ګور زموږ د ځنې ال حدیث ډلې تنظیمونه کوي تر دې مخکې په دې ډلو تنظیمونو رد وکاو د قران په آیاتونو وکړه دا یو بل ته ګوري دي خارجي تر خیال دی نه بس کړه موضوع هلکه دا قران او سنت بتاولې بد لګي تا ستا غاخم چینجن شوی دی تا تم د تنظیم او د ډلې او د جنډې بیماری لګېدلې ده بس دا اوس پتا بد لګي دا به صفا آیتي بس وی تیر شپه نورم ډېرې مسلې شته وی کنه وی دا ولې دا بدعات او مخالفت مزاج ځان کې پیدا کې چې څوک د بدعات رد کوي کا بدعت پتا کیم چې پتا بد نه لګي. نو عرض مې دا کو علامه شاطبی وی دی ټول آیاتونو نه معلومیږي دا چې دا رد په اهل بدع باندې مقصود دی او الله تعالی بل ځکه فرمایي فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغیر علم. وی دا هغه مولانا بلوي گمراه بل سوکي چې په الله دروغ تړي او په دې الله دروغ ولې تړي ليضل الناس بغیر علم بے دلیل خلق گمراه کوي. او تاسو وګوره قسم په الله دا بدعات سړی ته سخکاری نه چې ته یو سړی ته وایې چې الله او رسول الله دا وایي دینه غټه خبره تاسو ته بل معلومیږي اسی لګرو وای چې یو سړی وایي چې الک الله او رسول الله دا ویلي دي مؤمن او مسلمان به دینه مخ کې لړ شي
ته 98% عوامو ته دا ووایه چې الله او رسول دا وایي. هغه وایي ولې زمونږ د کلي مولوي صاحب نه پوهېدو؟ دا جراثیم د کم ځای نه رالل؟ الله او رسول الله دا وایي ولې زمونږ د کلي مولوي صاحب نه پوهېدو؟ دا مطلب دا دی چې دوه کسان ښه پوهېږي، یو الله او بل رسول الله، خو دریم زمونږ د کلي مولوي صاحب هم. دا د په توحید شرک پر رسالت دی وکړو. الله رسول الله نبی جوړ کړی دی او تا د خپل کلی عالم او شیخ الحدیث نبی جوړ کو. دا من وجه شرک کې ته مبتلا یې. دا ولې وایي د توحید صحیح نه دی پیژندلی، د سنت صحیح نه دی پیژندلی، دا هم بدعتي دی. کم سړی چې دا وایي د قال الله او د قال رسول الله مقابله کې چې قال شیخی کذا فعل شیخی کذا، خلق دا وایي، معاشره دا وایي، دا بدعتي دی، د اهل سنت نه دی. ځکه بدعتي دی ته وایي چې د قرآن او سنت مخې ته هم چونکې چنانچه لکن لحاظه کوي. نو ما عرض دا کو چې د مسلمان کار بدای، د مؤمن کار بدای چې دی به د قرآن او د سنت بالکل صحیح تابعداري او صحیح به پابندي او دی به ځان د بدعاتو نه ساتي، د الله د نبی به تابعداري. او یاد ساته هر بدعتي دا خواهش پرستی. اللہ تعالیٰ پر خپل کتاب کې فرمائی افرائیتا، اے زمان نبی آغا کس طریقه تری دی اتخذ الہہو ہواه چې آغا د خپل خواهش نه الہ جوړ کړی دی. څنګه د الہ خلق هر خبره مني، د خپل رب خلق هر خبره مني، نو د خپل خواهش داسې الہ جوړ کړی دی چې دا زړه ورته سوی دی ورپسې روان دی. لکه خلق یو خبره کی وای دا رفع الیدین اول وو بیا منسوخ شوی دی. دا خالص د خپل خواهش خبره ده. قرآن او سنت کې او په سلفو کې دا خبره چام نه ده کړې چې رفع الیدین اول وو بیا منسوخ شوی دی. دا د خپل خواهش پس روان دی بے دلیله. اتخذ الہه هوا، دا څنګه چې د رب خبره ډایرک منلی شي، د خپل زړه خبره ډایرک منلې ده. څنګه چې یو سړی د الله مقابله کې بابا ته سجده کوي او د قبر او د درگاه مني، دا مشرک دی. داسې د الله مقابله کې چې د نفس مني او د خواهش مني، دا مشرک دی. اتخذ الہه هوا. الله فرمای فمن یهدیه، نو چې څوک د الله په مقابله کې د زړه منلو پس روان شي، فمن نو داسې کم ځوان دی یهدیه چې داسې گمراه ته هم هدایت وکړي. ځکه الله هدایت په قرآن کوي چې نفس به پرېږدي او قرآن به والي. قرآن د پرېښی دی او نفس یې اخیستی دی، په ده د هدایت لاره بنده. دې وجه نه هر بدعتي د بدعت نه توبه نه وباسي. وجه دا د هغه بدعت ته ګناه وایي نه، هغه بدعت ته ثواب وایي چې څنګه الله یو شی جایز کړي دغسې چې زما عقل جایز کړي هم به جایز وي. نو دی خپل عقل پس روان دی. دی وجنا قرآن د اهل بدع په مختلفو طریقو سره رد کی. کله فرمای فاما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنه وابتغاء تاويله. د کوم خلکو بزونو کې چې داسې شکوک او شبهات دي، اهل بدع دي، نو فیتبعون ما تشابه منه، دی به محکم آیتونه پریږدي او متشابهاتو پسې روان شي. ولی ابتغاء الفتنه وابتغاء تاویلی، دی فتنه لټي، نوم بم د قرآن اخلي، نوم بم د سنت اخلي، خو قرآن او سنت نه داسې استدلالات کوي چې هغې نه فتنه راوچتېږي. ولې فهم د سلف او د رسول الله تفسیر پریږدي او د آیت تفسیر په خپل عقل سره کوي. لکه دا منکرین حدیث او پرویزیان دی راواخلی آیتو خو ورچسپان کی پرویزیتو. نو آیت او غلام احمد پرویز تفسیر راوالی د الله د پیغمبر حدیث سره مخالف کی. نو دا وګوره قرآن او قرآن دا وی او حدیث دا وی نه، دا دی د قرآن نه استدلال کوي خو د فتنې د وخلو د پاره. وی د قرآن کې دا دی او حدیث کې دا دی، لہذا دا حدیث وی د قرآن خلاف دی. دا الله نبی ته الله فرمای فیتبعون ما تشابه منه، متشابهاتو پس روان شي. کله دا تقلیدیان نه دي، مقلدین طبقه دا متشابهاتو کې ګوتې وي. کله کله وی چې تاسو وایي چې الله د عرش د پاسه دی، نو دا عرش لوی دی که الله لوی دی؟ نو اول جواب دا دی چې دا خبره مونږ کوو چې الله د عرش د پاسه دی که دا الله په خپله کوي؟ تا خو الله په خپله فرمایي الرحمن علی العرش استوى،
ستاسو رب رحمان دی او د عرش نه بره د عرش د پاس هغه برابرۍ کړې ده. مونږ دم نه وایو چې په عرش یې کړې ده، اعلی د استعلا او د اوچتوالي د پر راځي. الله د عرش د پاسه دی او د عرش سره ټچ نه دی او الله د عرش ته محتاج هم نه دی. بیا وی دا عرش لوی دی که ذات د الله تعالی لوی دی؟ جواب دا دی چې د دې خبرې جواب قرآن کړی دی، فلا تضربوا لله الامثال. یو کس چې په یو ځای ناست نو یا به دا کس وي او یا به دا کرسی لوی، دا د مخلوق خبره ده او پاتې شو الله. نو الله وی فلا تضربوا لله الامثال، الله له د مخلوق په شان مثالونه نه بیانې. نو د دې مثال او د دې اعتراض نه قرآن نفي کړی را چې دې دا سوال کوي کنه نو چې دا 32 نه دا مخامخ دوه علما ټول غواړي. دا سوال د کولو دی چې ته کې چې الله لوی دی که عرش لوی دی، دا سوال قرآن او سنت کې شوی دی. دا خو قرآن چې نازلېدو صحابه د دې مخاطبو، صحابه ته الله ویلی دی چې الله تعالی د عرش د پاسه دی. یو صحابي دا سوال کړی دی چې عرش لوی دی که الله لوی دی؟ دې ته وی فیتبعون ما تشابه منه. الله لن جواب کوي کنه لیس کمثله شیء. دا سيزونه چې په وړيږي او لنډيږي او تنګيږي دا مخلوق دی او لیس کمثله شیء. الله وی زه د یو مخلوق په شان نیم. نو تولې داسې اعتراضات کې نو دا رنگ رنگ خب کله کله وی تاسو چې وایي چې الله تعالی په د شپې په آخر کې لاندې اسمان ته راکوزیږي، نو دلته برزي امریکا کې بشپي، دلته بشپي او امریکا کې برزي، نو څو ځله راکوزیږي. دا اهل الزیع دی، اهل الزیع. الله تعالی په خپل کتاب کې فرمایي ابتغاء الفتنه. دی اس قرآن کوي خو دی لټي فتنه. دا کم خلق چې د منیر شاکر او یا د پرویزیانو نه متاثر، تاسو وګورئ چې ته په مخ به ګیره نه، تاسو وګورئ چې د جمعات کې به ونه ویني او د دین به خبرو کې ګوتې وي، یره دا حدیث داسې، یره دا حدیث داسې. حالان کې دا د دین نه دومره تنګ شوي چې اخترخان او جمعه خان نم وروتی دي. هغه جمعه او اختر منظم نه کوي، منځ اقامت الدین ته وي. وای د اقامت الدین به کله کې نو دغه ځای کې بیا سره ماته نه. دا ولې دا د خواهش پس روان دي. دا الله نبی فرمایلی چې کله تاسو داسې خلک ووینئ چې هغه په قرآن او سنت کې داسې عقل پس رواني فاحذروهم، بس د دین ځان ساتئ، دا گمراه خلک دي او دی د ستاسو عقیدې خرابوي، سوچ مو خرابوي. نو دا الله نبی ته الله تعالی پر خپل کتاب کې فرمایي چې ته به د دین او د حق پس روانېږي. او بیا داسې فرمایي ولا تکونوا کالذین تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البینات. د بدعات پرد کې یو دا اهم خبره ده چې مسلمان به ډلباز نه، مسلمان به د قرآن تابعداري، مسلمان به د سنت تابعداري. الله تعالی خپل نبی ته وی ولا تکونوا کالذین تفرقوا. دا هغه چا په شان مکیږي چې هغه ډلې ډلې شوی دی. د ډلو کې غټ نقصان سي. تاسو ګورئ کم عوام چې یو ډله کې دي کنه ا د بل ډلې عالم نه مني. یره جیوی دا عالمان هم لګیای دي خو زموږ مشران خدا خبرې نه کوي. الکه ستا مشر خو الله او رسول دی، عالمانو کې مشر کشر کم دی. د عالم حیثیت په دین کې دوره نشته چې تا هغه بس روان شي. بالکل جی دا خبره حق ده، خو مشرانو جی موږ منع کړیو دا خبره ونه کوي. الکه دا مشرانو منع کړي نو الله او رسول چې کوي او مشر دې منع کوي نو الله او رسول په حق شو که مشر په حق شو. خود دا ذهن داسې جوړ شوی دی، بس کار په دې مزغو باندې دومره شوی دی. ته به باقاعده قرآن او سنت ورته ووایې دا مسله داسې ده او قرآن او سنت دا وایي دا خبره ستا غلطه ده. یره جی بس غلطه وایي خو زمونږ مشران یې مونږ ته کوي. یره جی زمونږ په کتابونو کې لیکلې ده، یره جی زمونږ مفتیانو هم په دې باندې فتوا ورکړه. دا ته ډلې پس روانې. الله خپل پیغمبر ته فرمایي ولا تکونوا کالذین تفرقوا واختلفوا. تاسو مکیږئ په شان د ډله پرستو، تاسو قرآن پس روان شئ. یو پردی سړی دی، ستا رور نه دی، ستا دوست نه دی، خو تا ته قرآن وي فورا ته قرآن ومنه. یو پردی سړی دی ته نه پیژنې، که عربو کې دی او که عجمو کې دی، خو تا ته سنت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وي ته فورا د الله د پیغمبر سنت والا. ډلباز به څنګه پیژنې؟ ډلباز ته چې ته قرآن او سنت وی زه به لږ خپلو عالمانو نه هم تفصیل معلوموم. بس پوه شه دا د ډلې نه متاثره دی. او حق پرست بس ته وی، حق پرست دی ته وی دا ټول خبرې چې وکړي د دې وزن په قرآن او حدیث کې سوره دی چې قرآن او حدیث کې را خبره ثابت ده، زه فورا عمل ته تیار یم. او د ډلو دومره نقصانات کړي د ګوره دا دنیوي ډلې چې یو نشنلی او بل پیپلی او بل پیټیا یو داغه دی د یو بل جنډه په کور پری دی د یو بل میټینګ لذي
دی د یو بل سره ناسته پاسته کوي او الټه د یو بل وینو څکلو ته تیاري. د دنیاوي ډلو دومره لوی نقصان دی نو د مذهب او د دین د ډلو به څومره لوی نقصان وي. دې وجه نه جنډه لګول په کور باندې او دغه رنګې امیر او نائب امیر او خزانچی مقررول چا سره رکنیت پاره مې ډکول دا تنظیم پرسته او ډلې دي. الله تعالی د خپل نبی ته په قران کې ولا تکونوا کالذین تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البینات. یوې ډلې سره نشي، یو تنظیم او یو پاټه سره نشي، بس د قران تابعدار شه، د سنت او د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعدار شه. او یاد ساته کله چې عمل د الله تعالی په دین باندې انسان کړي یعنی قرآن پس روان وي او سنت د رسول الله علیه السلام پس رواني، نو د قیامت په ورځ باندې به دوه قسم ډلې. قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي یوم تبیض وجوه وتسود وجوه، وای د قیامت په ورځ باندې به د چا مخونه تک سپین وي، وتسود وجوه او ځنې مخونه به تک تور وي. نو کم چې تور مخونه دي ابن عباس صاحب د آیت په تفسیر کې وایي دا اهل بدع دي، هغه خلک چې په دین کې د ځانه کارونه راستي. او کوم چې سپین مخونه دي نو دا به اهل سنت وي، هغه خلک وایي چې د هغې د الله او د الله د پیغمبر تابعداري. دې نه دا نه چې څوک په دنیا کې سپینې نه او په آخرت کې هم سپینې. دنیا کې د ابولهب نه زیات ښکلی او سپین څوک وو نو ولې هغه په آخرت کې هم سپینې یا به تک توري. او په دنیا کې ابو بلال رضی الله عنه څومره تک تور، الله به آخرت کې سپین کی. دا توروالی او سپینوالی دنیا کې هیڅ شی نه دی. اصل سپینوالی هغه چې الله دې په آخرت کې سپین کی او په اهل سنت کې شمار کی، او مکروه توروالی هغه چې الله دې په آخرت کې تور کی او اهل بدع او بدعتیانو کې دې راپاسي. نو ځکه د الله نبی ته الله فرمایي یوم تبیض وجوه وتسود وجوه. د قیامت پر ورځ چې زه خلک پاسم نو د چا مخونه به تور کم د چا به سپین کم. څوک چې قرآن پسې روان شوي د پیغمبر سنتو پسې روان شي د دې مخونه به رب العالمین په خپل قدرت سره سپین کی. او چا چې په دې دین کې بدعات راایستي، تنظیمونه راایستي، ډلې راایستي، رسم او رواج دین ته رسولي او مړو پسې سلوختې کړي، د جمعې شپې خیراتونه کړي، د خپلو مشرانو قبرونه پخ کړي، پاخه کړي، سیمټي کړي، یا په مقبرو کې سقاتونه تقسیم کړي، یا پسې سلوختې کړي. الله تعالی به د قیامت په ورځ د دې مخونه تور کی وتسود وجوه. الله به مخونه تور کی او د جنت نه به لري کی، د خپل گاوند نه به لري کی. ځکه دې د الله د نبی خسته دین خراب کړی دی. نو ما عرض دا کو چې د مسلمان په دې دنیا کې په ژوند تیرولو کې دی خبره تر دې ډېر خیالو کی چې زه د قرآن او حدیث پسې څومره روان یم. دویم د دا خیالو کی چې زه د قرآن او د حدیث نه لرې څومره روان یم، زه خپل عقل پسې څومره روان یم. نو دا د دین یو ډېره اهمه حصه ده، بدعات او ځان ساتل. او دا په دې معاشره کې دومره عام شوي دي چې ته ګوره په یو عام ګناه باندې رد کوه خلک بد نه ګڼي، خو چې په بدعاتو باندې رد کې خلک هم بد ګڼي. وجه دا ده ته چې په زنا رد کې نو زنا خلک ګناه ګڼي. زنا ته چا دین ویلې دی؟ ګیره چې څوک خوري دین یې ورته ویلی دی، غلا چې څوک کوي دین یې ورته ویلی دی، انډر پلی او خراب کاروبارونه چې څوک کوي دین ورته وایي نه وایي. هغه دومره غټ ګناه نه دی په نسبت د بدعت سره. بدعت چې څوک کوي ګناه هم کوي او ثواب هم ورته وایي. سنتو نه بعد چې څوک په جمع دعا کوي ولې دا دعا بد کار دی، یعنی دې شي ته جایز هم وایي. یره ولې خیرات بد کار دی، یره جی ولې اذان کول په قبر کې بد کار دی. الکه په بد او په خیر رسول الله پوهېدو چې هغه نه دی کړی نو خود بد کار دی. جنازې ته مونږ بانګ وایو نو بانګ ښه شی دی که بد شی دی؟ خو جنازه کې نشته نو بیا خو جنازه کې بانګ هم ووایه. مونږ د سارې مونږ څو رکاته کوو فرض؟ 2 رکاته. 4 رکاته بد شی دی چې په خو په بد د بیا خو د سارې فرض منځم 4 رکاته کوه، ځکه چې 4 رکاته ښه شی دی، د 2 رکاتو نه زیات ښکاري. خو چې د سارې منځ 4 رکاته حرام او ناروا دی او 2 رکاته جایز دی. ولې؟ عقل له اعتبار نشته، نقل له اعتبار دی. د الله نبی هغه چې کم دی نو 2 رکاته فرض د سارې کړي تب هم 2 کې. اگر که عقل 4 رکاتو ته کمال وي، 4 رکاتو ته ښه وي، 4 رکاتو ته زیات وي، لیکن تابعداري په مسلمانانو باندې ضروری ده. الله تعالی دې مونږ د بدعاتو نه بچ کی او صحیح معنو کې د رب العالمین مونږ قرآن او حدیث پس روان کی. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.